الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ترجمه پدی مبارک درس کې یا پدی مبارک دوره کې منګه په سورۃ البقره کې لګیو، او په سورۃ البقره کې منګه 201 اتیا نمبر آیت ته رسیدلی، او نن به ان شاء الله د 202 اتیا نمبر آیت نه شروع کوو چې پاغي کې الله سبحانه وتعالى وي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا تداينتم بدين كلا جمع ملك ويتاسو فقر السر إلى أجل مسمى تريوينيتي مقرر پوري فاكتبوه نوليك ياغا. قد يأتك الله سبحانه وتعالى آغا أحكام بياني جاغد التجارة ودى معاملات سر تعلق ساتي، أو آغا آداب بیانی د تجارت او د معاملاتو چې دا غید له سبا په مسلمانانو کې اختلافات ناراضي یو بل سره به جنگ جګړې ناراضي. دی آیت آیت الدین هم وی، آیت مداینه ورته هم وی، او په دې کې ډېر لوی احکام الله بیان کړي، خو موږ هغه تفصیل نشو بیانولی، په مختصر ترجمه او وضاحت به وکړو. اولنی خبره ده چې کله تاسو معامله کوئ په قرض سره یو نیټې پورې نولی کوي، هغه دی ته بیع السلم هم ویل کیږي. بیع السلم دی ته وایي چې پیسې وسواله او سامان به ته بیا مال راکې، یو څه موده پورې به زه تا ته صبر وکړم دا پیسې والا، او بیا به په دغه پلاني نیټه باندې زما سامان مال راکې. نو دا شریعت جایز کړي دي د امت ته اسانۍ دپاره. ها باقاعده شروط دي دپاره راغلي دي په حدیثونو کې چې نیټه به معلومه وي، وزن او پیمانه به معلومه وي. دا ټولې خبرې دي دپاره دي چې جګړه واقع نه شي. نو الله وایي چې فکتبو، دا ولیکئ. د قرضو دا معامله چې ده دی کې دا لیکل د دې د لاسه ډېرې لانجې ختمیږي، ځکه چې اکثر د قرضو په معاملاتو کې بیا لانجې پیدا کیږي. نو شریعت حکم کړی د لیکلو چې زړونه ورسره مطمئني. وليكتب بينكم كاتب بالعدل، او لكل ديوكي بمنس تاسوكي يو لكون كي بإنصاف سرا. درهم قلت سوكي ناغا دي حق لكلو كي دا چا طرف داري بناكي. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، او انکار دی نکی لیکن که دلی کلونا لکه سنگ چی خود نکڑی دا دتا اللہ، فلیکتب نو لیکل دیو کی. او دیجی که اللہ سبحانه وتعالی بل یو ادب بین کو چی دریم گری دی چی کلا دعوتو شی دلی کلو چی تراش لیکلو که نو آغا دی انکار نکی حق لیکل دی کی. وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، او بیان دیو کی آغا کسی پا آغا باندی قرز دا یا حق دی. کم سلی بانی چی حق دی نو آغا دی خفل خبرو کی چی زما بانی اقرار بکی چی لیکن کی تبدا سی اقرارو کی چی پا ما باندی دا پلانی دمرا روپی دی پا پلانی معامله کی رکڑی دی، او میاش یا دمرا وقت بعد بولا زور کوم دا لیک دا خبری بکی. وليتق الله ربه ويرد كيد خبل ربنا او يرد كيد لنا تشد درب دي، ولا يبخس منه شيئا وندك ميد حقنا سشي. جسنگ خبر دا غشان دي كي
فإن كان الذي عليه الحق سفيها نو كچرت يا كسباغ باندي قرز دا بعقلا او ضعيفا يا كمزور او لا يستطيع ان يمل هو فليملل وليه يا طاقتنا لريچ بيانك نو بيان ديوكي وارث داغ بالعدل بانصاف سرا دا بالحكم دي يوسري دي باغ باندي حق دي واغه ما شوم دی یا بوډا دی یا چاړا دی یا نه جوړ دی یا غزیت تلین شي یا په جبه شوک نه پويږي نو دې دی بل یو کس د اقرار د پاره په خپل ژوند دی ولیږي. واستشهدوا شهیدین من رجالکم او گواهان طلب کوي دوه گواهان ستاسو د سړونه. په گواهانو سره جګړې ختمیږي نو ځکه شریعت زی په زی د گواهانو دا مسله بیان کړي ده. دلته ویلي چې د سړو نه دوه کسان چې دا ماشومانان نه کافران به نه وي. دغه شان بیا دا خبره که دوه سړي نه وي نو بیا یو سړی او دوه ښځې دا هم کافي دي، ځکه چې د سړي ګواهي د یو دا د دوو ښځو ګواهي حسابیږي او د دوو ښځو ګواهي دا د یو سړي ګواهي ده. فإن لم يكونا رجلين نو کچرت نو دو سړی فرجل و امرأتان نو یو سړی او دو زنان دی گوایو کی مما ترضون من الشهداء دا غچان چی تاسو غوره کوي د گواهانو نه ده ان تضل احداهما په دې وجه چهير بكي يود دي دوانونا فتذكر إحداهما الأخرى نراياد بكي يود دي دوانونا بلتا يا دا يوادي بلتا كده يوي خزينة دا مسألة وركشي يا تييرشي ندا بلا بيوتر يا دي. ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا أو إنكار دي نكي قواهان كلاشي دوير أو بلليشي يوصلي دعوة وركلاشي جراشا قوائي وركا نو بيادنا بكار دي چي دي إنكار نكي قوائي دي وكي دي مسلينم دير خلق ندي خبر زن پتي أو دي قوائي نپتي دلته پکار دی چې انسان له دعوت ورکړی شي او د مسلمان حق به ثابتېږي نو بیا دې انکار نه کوي د گواهی نه. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله أو بد مګڼی دا چې ولیکئ تاسو هغه قرض لرا که لږ یا ډېرې إلى أجله تر نیټې د هغې پورې. دا مو وایي چېرې دا قرض لږ دی او زه ستړی کړم یا بد ګڼي، نه نه، الله وي ځان مه ستړی کوئ. که دا لیکل لږومې کوئ او که ډېرومې کوئ او دا مه وایي چې موږ په دې باندې ستړی شو. ذلکم اقسط عند الله دا لیکل ډېره د انصاف خبره ده په نزد الله ده. واقوم للشهاده او ډېر برابرونکي د ګواهۍ لره. وأدنى ألا ترتابوا أو ديرني جديدة أو ديرني جديدة ديتا تشيتا سوبا شكنا كوي قولوا سمرا فايدي بكيدي سوك إنكار نشي كولي قواهان قريو لي نشي ويلي زكي جالتا خبرة اللي كلي شويم دا أو شك بكيمنا بيدا كي. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم مگر که چرته تجارت لاس په لاس یاړوئ راړوئ تاسو هغه په خپل منځ کې. فلیس علیکم جناح الا تکتبوها نو نشتې په تاسو باندې ګناه چې ونه لیکئ تاسو هغه ده. واشهدوا اذا تبایعتم او گواهان ونیسئ کله چې تاسو خرڅول اغستل کوئ. اوس دلته الله سبحانه وتعالی بله مسله بیان کړه، هغه ده چې اوس که داسې تجارت وي چې لاس په لاس سودای نو بیا په نه لیکلو کې ګناه نشتی. اگر که بیا هم ګواهان جوړول پکار دي، ګواهانو کې ډېر خیر دی که دا سودا د نقدومي او لیکل پکې ګرانی
نو قوادي بكي جوركي. ولا يضار كاتب ولا شهيد او نقصان دي نور كيلي كون كي او نقوانت دوانو لما نقصان نور كليكي كاتب دي كمشي لكل كي يا سوق چې گواہی کوي دوانو ته نقصان نه ورکې. نقصان دي چې به وخت تر غواړي او می شیر غواړي یا زور پر اولی چې زما طرفداری وکړه دي سی بنکی. و ان تفعلوا فانه فسوق بكم او کچرت تاسو کوي دي شنو یقینا دا نه فرمانی دا پتا سو پورن ختی. واتقوا الله او ريقي دلانا ويعلمكم الله او تعلم دركيتا ستالا وردلت ده فايد روتا شو سريد اللاني ريقي نو الله بوتا نخبل دين خيدا علم بوتا خي. والله بكل شيء عليم او الله بارشيز باندي خبو هدي. وان كنتم على سفر او كچرتي تاسو بسفر باندي ولم تجدوا كاتبا او ونمو ميتاسو لكنك فرهان مقبوضا نقعن دي اغستي شوي. ولت بلا مسألة ده یو سفر په حالت کې دی یو سړی او په نیټې سره معامله کوي خو کاتب پکې نه وي لیکونکی پکې نه وي. نو الله وایي د اعتماد دپاره به د حق والا دا ګاڼه به واخلي د چا باندې چې پیسې دي هغه به څه شی د ده سره ګاڼه کیږي په طریقه د امانت په طریقه د امانت به د هغه سره څه شی ګاڼه کیږي. فإن أمن بعضكم بعضا نو کچرته اعتمادو کی بازی ستاسو په بازو باندې. فليؤدي الذي اؤتمن امانه نو ادا دي کی هغه کس چې اعتماد پکړی شوی دی امانت خپل. وليتق الله ربه او یره دي وکړي د الله نه چې رب د ده دی. او دا بل صورت دی خرڅونکی چې دی هغه په اخیستونکي باندې اعتماد کوي او امانتګري ګڼي او دی ورته ووایي چې زه به صحیح ده څه شی ما سره مه ګاڼه کوه او زما په تا باندې اعتماد دی چې ته به زما دا حق واپس راکړي ته زما د پیسې نه خوري. نو الله وایي بیا دلم په کار ده چې ویریږي د الله نه او د امانت دې په خپل وخت واپس ورکړي. ولا تکتموا الشهاده او مه پټوئ ګواهي ګواهي نه مه پټوئ. ګوره دا ځای په ځای شریعت کې دا حکم راغلی چې ګواهي به نه پټې. دا هغې ډېر صورتونه دي لکه یو صورت دا دی چې یو سړی ته ګواه کې چې ته به ګواهي ورکې او بیا د هغه نه چې دی نو هیر شو او د هغه ګواه نه شي ته به ځان غلی کې نه بلکې هغه دپاره به ګواهي ورکې. بل صورت دی کې دا هم دی چې یو کس ګواهي نیمه بیانوي حق پټوي یا بالکل یې پټوي یا د یری د وجې نه ګواهي نه ورکوي یا د پلانې مخه وریز دی او یا خان او ملک دی او دې ته نه ګوري چې دې مخامخ سړي حق پکې خوړی کېږي یا ټول په دې کې دننه رالو. ومن یکتم فانه آثم قلبه او څوک چې پټه کړي دا نو یقینا ګناهګار دی زړه د هغه. والله بما تعملون عليم او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ پوه دی. اوس ګوره الله په دې اخرني آیتونو کې د دې ټول صورت هغه خلاصه راوړي. لله ما في السماوات وما في الارض خاصنا الله په اختیار کې دي هغه څه چې په اسمانونو کې دي هغه څه چې په ځمکه کې دي. وان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه او که تاسو ښکاره کوئ هغه خبرې چې تاسو په زړونو کې دي یا پټوئ هغه يحاسبكم به الله حساب بكي تاسو سر باغي باندي الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء نبخانك يا غشاتك خوخيشي وعذاب ورك يا غشاتك خوخيشي. والله على كل شيء قدير او الله فارشي باندي قدرة لرن كيري. كلا چي دايت نازل شنو صحاب الكرام سخ بيركي شو شكايتي وكو چې یا رسول الله دا مسله خو زموږ د طاقت نه بهر ده
او هغه دا چې کمی خبري زموږ په ځل کې زیرا زی کم سوچونه الله موږ په دیم رانی سي دا خو ډیره ګرانه شو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی تاسو د اهل کتاب به خبري کوي کسه چې موږ ووري دا موږ یې نه منو نه تاسو به دي سي وای چې موږ په هر حال کې منو موږ تیار یو. بس هغه یا رسول الله موږ یې منو موږ تیار یو دې ته چې کله هغه موږ تیار یو الله بیا دا اخرینه آیت نازل کو اخرینه آیتونه او په دې باندې دغه مسله منسوخ کړه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون إيمان راوڑي دي پیغمبر پاغ وحي چه نازل شوي داغتا دا طرف داغنا أو مؤمنانهم كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله هر یو ایمان را وړی دی په الله او په ملایکو داغه او په کتابونو داغه او په رسولانو داغه لا نفرق بین احد من رسله او وی دا چې فرق نه کوو موږ په منځ د هیچا کې د رسولانو داغه نه. وقالو سمعنا واطعنا او دوی وی چې واورېده موږ او تابعداري کوو موږ. غفرانک ربنا بخنا غوار استانا اير باز منغا و اليك المصير او خانستا ترفت در گرزي دل دي دا اخيراني ايتون چي دي دا دو دي سوره بقره دا دي گوره دير فضائل ام راغلی پا حدیثونو کی لکا یوا دا فضیلت راغلی دا چی سو کی دا شپی ہوئی نو الله سبحانه وتعالى دا شپ دا هر شر نه په امن او امان کې ساتي. یو حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله مالا سوره بقره اخرنی دو ایتونه راکړي د هغه خزانې نه چې هغه د عرش لاندې ځوړنده ده او د الله بل یو پیغمبر لم نه دی ورکړي دا ډېر اوچت ایتونه دي. صحابه کرامو په زړه کې چې کومه یاره راغلې وه هغه الله په دې ایت سره ختمه کړه او هغه مسله منسوخ شوه. هغه ایت دا دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها تکلیف نه ورکوي الله هیڅ نفس ته مګر په اندازه د طاقت د هغه لها ما كسبت عليها ما اكتسبت دا دي نفس دا پار بدل دا غامل دا چی دا کڑے دے او پا دی باندی سزا دا غاب دا غبت عمل دا چی دا کڑی دا یا دا کڑے دے سزا پا دی نفس باندی دا غبت عمل دا چی دا کڑی دا او آغا خا عمل بدل بوتو ملاوی گی چی دا کڑے دے. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا اي ربا زمنغا مراني سامن كتر تهيركو منغا حكم ستايا خطاشو من ربنا ولا تحمل علينا او اي ربا زمنغا مبارك وپا من باندي اسرن دران بوجنا كما حملته على الذين من قبلنا لك سنگ چی بار کڑیو تا پا کسانو باندی چی زمان نمخ کیو. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا بی او اے ربا زمانگا او مرا چوا پا منگ باندی آغسا چی نشتی طاقت زمان پا غی باندی وعفو عنا واغفر لنا او ما فکا و منگتاو بخانوك منتا وارحمنا ورحمك بمن باندي أنت مولانا أنت زمن مددگار ودوستي فانصرنا على القوم الكافرين نمرستوك زمن سراب مقابل دكافرانوكي والله سبحانه وتعالى وجد حرس ما قبول كري دي وما تاسول در كري دي الله رحم دي چا سانتی پیدا کړه د دې امت لپاره او د دې انسانانو لپاره. دا غینې بعد د سورۃ آل عمران. سورۃ آل عمران د مدنی سورۃ ته او په دې کې 200 آیتونه دي او شل رکوګان دي. اکثر موضوعګان ما غدي کوم چې سورۃ بقره کې غو طریقې جدا ده. البته اکثر باس د يهودو سره روانو دلته اکثر باس د نصارو سره رواني. په دې صورت کې توحید مسله د رسالت مسله د الله په لار کې د مال خرچ کولو مسله د جهاد مسله د ټولې مسلې پکې بیان شوې دي. او د توحید په مسله الله ډېر زور ورکړی دی خصوصا نصاراو ته چې هغوی عیسی علیه السلام ته د الله زوی وي
نا الله بيزي بزيرت كري. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله علم دي تكو فمعنى باندي الله لا إله إلا هو الله غزاتي جنشت لايق دا بندقي سوى داغنا الحي القيوم أميش جوان دي تدبير كون كيد طول عالم دي ګوره د صورت ابتدا د توحید نه وشوه او ځکه بعض مفسرین دلته دا واقعي لیکي چې دا آیتونه د نجران د نصارو په رد کې نازل شوي وو او هغوی راغلي وو شپېته کسانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله او د عیسی علیه السلام په باره کې د هغه سره جګړه وکړه چې عیسی علیه السلام دیسې وو او هغه دیسې وو او د الله زوی دی او هغه نائب دی او مریم او عیسی علیهم السلام زموږ معبودان دي نو الله سبحانه وتعالى دا آیتونه نازل کړي چې الله خو همیشه ژوندی دی تدبیر کوونکی دی او عیسی علیه السلام او مریم علیه السلام هغوی خو دیسې نه دي. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه نازل کړی دی په تا باندې کتاب په رښتیا سره تصدیق کوونکی دی دا کتابونو چې د دې نه مخکې دي. اشاره قرآن ته ده. وأنزل التوراة والإنجيل أو نازل كريد توراة وإنجيل من قبل مخكد قرآن هدى للناس وأنزل الفرقان دبار دا هداية خلقو وأنزل الفرقان ونازل كريد جداي كون كيد حق ودباتل يعني نور كتابون مشتي چې د هغې په واسطه سره الله سبحانه وتعالی د حق او د باطل په منځ کې فرق راوستی دی. ګوره دې ځکه الله سبحانه وتعالی دې خبرې ته اشاره وکړه چې دغه تورات دا انجیل دا قرآن دا ټول ما نازل کړي دي او په دې کې دې پیغمبر تذکره مشتي او د توحید تذکره پکې مشتي او بیا دا نصارا نه مني او راغلي دي بحثونه کوي د عیسی علیه السلام په باره کې. نو ځکه دلته ګوره سخته خبره وکړه ان الذين كفروا بآيات الله يقينا كسان چې کفر کړي دي په آیتونو د الله لهم عذاب شديد دا غوی د پاره سخت عذاب دي والله عزيز ذو انتقام او الله زور ور بدلا غشتن كيدي ان الله لا يخفى عليه شيء يقينا الله نبتيكي باغبان دي سشي في الارض ولا في السماء فزمك كيون باسمان كي تولي خبري الله تمعلومي وده الله عقلي دلعيل دي خبری مبارک راوړي یا په دې باندې چې الله حقدار دی د بندګۍ عیسی علیه السلام یا عزیر علیه السلام یا نور معبودان چې دي مشرکانو جوړ کړي دي هغوی کې دا صفات خو نشتي کوم چې د الله دي. هو الذي يصوركم الله غزات چې شکلونه جوړوي ستاسو في الارحام برحمونو دميندو كي كيف يشاء سنگچي وغواري لا اله الا هو نشتي لايق دا بندگي سوا داغنا العزيز الحكيم زور ور حكمة والدي. هو الذي انزل عليك الكتاب الله غزاتي چرا لگلی دي پتابان دي قرآن منه آيات محكمات بعض دين آياتنا دي تخكار معنو والدي هن أم الكتاب دغايتنا أسل دي كتاب دي وأخر متشابهات أو نور آياتنا پتو معنو والدي. قرآن كي دو قسم آياتنا دي آياتنا دي أكثر تخكار معنو والدي وازيه معنى دي بأيكي سوك أخوا دي خواني شي كوالي خباز ایتون آگه دی اغم متشابهات دی متشابهات سمانه دا چی دیر معنی لری نو بیا دا باطل پرست سکی اغوال تخو معنی دیری دی نو دا دین آغا معنی را اخلی آغا معنی چی آگه دا دا زین سره او دا دا خواهشات سره برابری جو گمراش او پا دیکیم دا اللہ حکمت تی دا متشابهات اللہ پا دا قرآن کرا لی گرم دی دا پاری چی دا خلکو دا ایمانو گوری زكي گورا مقی سوی فأما الذين في قلوبهم زيغ
بس هغه کسان چې بزلونو د هغوی کې کوږوالی دی، فیتبعون ما تشابه من، نو دوی روانیږي په هغه آیتونو پسې چې پټو معنو واله دي د دې کتاب نه. اخکاره آیتونه پرېږدي او په هغه پسې روان شي چې هغه نورې معنی په کې دننه پرتې. ولې؟ ابتغاء الفتنه، د پاره د طلب کولو د فتنې، وابتغاء تأويلي، او د طلب د حقیقت داغې په خلکو کې فتنې جوړې، د اهل زیغ اهل بدع او د منکر او غلط عقیدو والا او غلط منهجونو والا، د هغوی هم دغه کار دی چې متشابهاتونه استدلال کوي، یو آیت به راولي یو حدیث به راولي چې دی به ډېرې معنی، نو دی به څه چل کوي هغه معنی به پکې راوباسي کومه چې د مقصد او د خپل دغه سره برابر کړي. خو موږ به څه کوو په داسې حال کې؟ یو ښکاره واضح آیتونه دي او بل هغه چې ډېرو معنو والی دي، نو موږ به داسې کار کوو چې د ډېرو معنو والی چې کوم آیت دی یا حدیث دی دا به راواپس کوو هغه محکم ته هغه واضح ته او د هغې سره به یې لګوو برابرو به هغه معنی به یې کوو چې کومه معنی د الله مرادي او کومه معنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرادي. وما يعلم تأويله إلا الله، أو نبويكي بحقيقة داغي باندي مغر يو الله، متشابهات بما نبانخو الله بوي. والراسخون في العلم، أو كلك خلق بعلم كي قرر راسخون أغا مزبوط علم ولا خلق مزبوط مؤمنان جي كلا غوي ديسي متشابهات باني تيريجي نسوي. يقولون آمنا به، ويقول من إيمان رولي دي فدي باندي، كل من عند ربنا، دا طول دا طرف دا رب زمن ندي، وما يذكر إلا أولو الألباب، أو نسيت ناخلي مقر سفا عقلن ولا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ويقول يا رب زمنك مكة قوازلنا زمنك ورست دا دينا جتا منتني غلارا أخوة. دا ډېره قیمتي دعا ده یادې کوي او وایي په سجده کې په عامو اوقاتو کې، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، ای رب زمونږ د زړونه مه کږوه وروسته د دې نه چې مونږ ته دې حق ښکاره کړو. وهب لنا من لدنك رحمه، او راوبخه مونږ ته د خپل طرف نه مهرباني، انك انت الوهاب، یقینا ته ورکوونکی بغیر د غوښتلو نه. ته به یو شی نه غواړې، نه به دې غوښتلی، الله به بیا هم هغه درکوي. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اي رب زمنگا يقينا تراجم كون كي خلق لراغ ورزي تجي شك نشتي باغيكي، ان الله لا يخلف الميعاد، يقينا الله خلاف نكي دخبل وعدي. وش د دنیا سپکاوی و بیانی ولی زکی اکثر خلق چی دلی دین نمخ علی او په نصوصو کې غلطي معنی کوي، نو دنیا د لالچ تلاسه کوي. ان الذين كفروا، يقينا كسان چې کفر کړی دی، لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم، لری بنکی د دوی نه مالونه د دوی او نه بچی د دوی، من الله شیئا، د عذاب د الله نه څه شی، واولئک هم وقود النار، او هم دغه کسان دوی خشاک د اور دی، كدأب آل فرعون، حال دوي بشان د حال د فرعون يانو دي، والذين من قبلهم، أو كسان شي دوي نمخيو، أغم دي لا ستباشيو كان، اللو حال دوي يودي، كذبوا بآياتنا، دروجني قنالي وايتنا زمنغا، فأخذهم الله بذنوبهم، نراوني وللاغوي بسبب دقناه نداغوي، والله شديد العقاب، أو اللان سخت عذاب والدي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلا دا بدر دا غزانا واپس راغي، أو اللان مشركانو تشيكس وركو باغ تاريخي غزاكي، نبيا دا يهودي راجم کړو د بنو قینقاع یهود چې کوم د هغوی په بازار کې، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا وی اسلام راوړی اسلام،
او نور پریدی دا کمی قیسی جی تا را غستی تا سر را غستی و دا قریش نی برت واخلی بس اغوی را گرم شو وی تا دا قریش سر جنگ کرده دا اغوی تجربه نیشتی با جنگونو کی من گوره دا خلق نیو اللہ دا ایتون نازل کرو قل للذین کفرو او آیا کسانو تا چی کفری کرده ستغلبون و تحشرون الى جهنم زرد چی تاسو با مغلوب کرشی او راجم بکریشی جهنم تا و بئس المیاد او بد زیتر کریشی دی دا جهنم اللہ دی بدی مبارک میش کی منگ طول دا جهنم دا وور نازاد کی و دینا بعد اللہ سبحانه وتعالی دا کافران و دا مغلوب کی دو دا پارا مثال بینی چی دا جنگ بدر تذکیره کی چی اگر آلت کافران سنگ مغلوب شی و مسلمانان غالب شی رب العالمین آلت ناشنا کار کرو دا مسلمانان خو دیر لگو پا دا بدر پا غزا کی او کافران دا اگوی نا سو چند زیادو مگر اللہ سبحانه وتعالی اگوی تا دا مسلمانان دیر کار کول ولی و تا دیر کار کول چی پا دوی بانی روح براش او مسلمانانو تا دا کافران دا تا لخ کار کول چی دوی دادش اگر که دا جنگ پاوله کی دا اللہ دی کافرانو تم دا مسلمانان لخ کار کول چی دوی زرور شی پا دی جنگ بانی چی رایشی چی ونه تختی و چی کل بیا میدان تا راور سیدو او جنگ شروع شو اللہ و تبیہ دا کافران داوتا اللہ دیر خکار کول عفو دا مسلمانان و تا اللہ دیر خکار کول چی دوی ویری مسلمانان و تا اللہ کافران لخ خکار کول چی دوی نیری او بیا و تا دیر خکار کول دیر و تم خکار کری دید پارا چی دا اللہ قدرت وینی چی سنگ اللہ دی دیر و خلکو تا پا دی لگو خلکو آگه شکست ورکو وجه داو چی دی لگو سرا دا اللہ مرستو و دین و سراو قد كان لكم آية في فئتين التقتا يقينا شتيستا سودا بارا نخا فدور دلو كيتشي مخا مخشي ويدوانا فئة تقاتل في سبيل الله يويد لجنك وبلارد اللاك وأخرى كافرة وبلد لكافرة يرونهم مثليهم رأي العين لدلد يغيل راخ بلد چندا فلدل دستر قسرا والله يؤيد بنصره من يشاء أولا مزبوطي بخبل مدد سرا چال رچي وغواري إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار يقينا بديك عبرت دبارا دخاوان دانو دعقلنو اوس دېنه بعد الله سبحانه وتعالی د دنیا د خواهشاتو سپکوالی بیانوي چې اکثر خلک چې د حق نه پاتې شوي دي او توحید یې نه دی منلی نو هغوی کې دا بیماریانې وي چې په دې شینو پسې روانو زین للناس حب الشهوات ښایسته کړی شوی دی خلکو ته محبت د خواهشاتو خواهشات څه دي من النساء والبنين دزناننا ودزامننا والقناطير المقنطرة أو دخزانو جمكريشو من الذهب والفضة دسروزر ودسبينوزرنا والخيل المسومة أو دأسنو سربونا والأنعام ودسارونا والحرث ودفصل دخويشاتي زنانا زامن خزانی، سرزر، سپینزر، اسونه، ساروی، فصل دی دا خلق تبا کردی دا خبر ساتی چی رزی کرشی وی سونه گره حرام ندی گره خود دی پسی روانی دل او دا دین خپل مقصد جوړول او آخرت یه رول دا بیا بیا قلی دن دلتا مراد داده که یو سره مثال که زنانو سر خو دا طبیعت تی دا انسان دا نارینه چی دا زنانو سر طبیعت لگی زنانه نه خواهش پورا کول غواړي زنانه د قشان الله پکې د هغې په طبیعت کې دا خبره اچولې ده چې د سړي نه شهوت پورا کول غواړي دې کې څه ګناه نشتی خو د شریعت په حدودو کې دننه کومې پولې چې د شریعت دي په هغې کې دننه ته د زنانه سره به محبت کې د خپلې ښځې سره د زامنو سره د پیسو سره د اسونو سره د سروو سره د ځمکې سره دې سره محبت دا طبیعی او فطری خبر ده خو بیا باز پکی دا حدود نو واوڑی
او د الله دین شاته گزار کی، قران او حدیث شاته گزار کی، او د دنیا مقصد وګرځي، نو هغه خلق به تبا شوی دی. ذلک متاع الحیاۃ الدنیا، دا فائدہ د ژوند دنیاوی ده. والله عنده حسن المآب، او الله دا غسر خیست زید و پسیده. قلت ورتوایا او نبیوکم بخیر من ذالکم، ایا خبر در کم تاسو تا پغورا ددی شیزنونا. للذین اتقوا عند ربیم، دا پار دا کسانو چی تقوی کری دا پنیز درب داوی، جنات جنتو ندی، دی هر سن غورا دا جنتو ندی، دا خیرت تا جنتونا دا دنیا دا هر شینا دا غوره دی، چله به دا جنتونا ورکی پریزگارانو لا. او بیاغ جنتونا تجری من تحت الانهار، چی بیگی بلان دی دا غین ولی خالدین فیا، همیشه بی پاگی کی. و ازواج مطهر، او بی بیانی پاکی ساتلی شوی. و رضوان من الله، او رضا من تیابی دا طرف دالان، یعنی اللہ برازی شید آقوینی دو چت نعمت تا جنتیان ټول نو چت نعمت داري چې الله تي راضي دي، الله ای زمونږ نه راضي شي. والله بصير بالعباد، او الله لیدون کې دي بندگانو لرا. ګوره دغه تقوا دارو خلکو چې الله بوله جنت ورکوي، د هغوی بس صفات الله بیانوي. الذين يقولون ربنا اننا آمنا، دا کسان دي چې وایي رب زمونږ یقینا من ایمان را وڑے دے. فاغفر لنا ذنوبنا، نو بخانو که من تاز من دا گناونو. وقینا عذاب النار، او سات من گا دور دا عذابنا. الصابرین والصادقین، چی صبر کون کی دی او رشتینی دی. والقانتین والمنفقین، او تابداری کون کی دی او خرچ کون کی دی. والمستغفرین بالاسحار، او بخن غختون کی دی پا وقت دا پیشمنی کی. دا اغا وقت دا پیشمنی، دا وقت اغا وقت دا چی اللہ سبحانه وتعالی دنیا اسمان ترا کزی گی، سنگ چی دا اغا دا شان سرخائی او یک سوک سغواری نی چیزا ولا ورکم. نو دا مؤمنان پا دا غٹیم که بی اللہ تا داوی جی اللہ زمانگا گونه اونه و بخا. گورا اللہ سبحانه وتعالی وز بیر روان آیت کی پخپل توحید بانی پخپل گوائی کی، زکی جی توحید دا مسئلہ دی را غٹی دا. شهید اللہ، گوائی کری دا اللہ، انہو لا الہ الا ہو، چی نشتی حق دار دا بندگی سیوان دا غنا. والملائکہ، او ملائکهم، و اولو العلم، او خاوندانو دا علمهم، قائما بالقسط، پا دیسی حال کی چکلک دی پا انصاف باندی. دا توحید دا گوائی اللہ اول پخپلہ کردی دا چی دا عبادت اقدار یک یوازی زیم، او اللہ اول دا گوائی ما سر بیا ملائکم کردی دا، او دا علم خاوندانو خو آغا دا علم خاوندان چی مضبوط پا حق ولال دی گوری، او ربانیین علماء دی او علم والا دی، اغویم دا گوهی کردی. خدا گورا عزت او شرف دی دا علم والاو، سوک چی علم ازدکی، سوک چی قرآن و حدیث ازدکی، سوک چی مدرسو تزی، سوک چی بجوماتونو کی دا علماء سر ناسی زنگنانی مات کردی، دا اغا طولو دا پارا دا اولوی شرف دی چی اللہ دا اغوی گوهی دا خپلی گوهی سر یوز زکر کردی. لا إله إلا هو العزيز الحكيم، نشتي أقدار دا بندقي سوا دا غنا زور ور حكمة والدي. إن الدين عند الله الإسلام، يقيننا غد چي قبول كريشي دي پنيز دا الله باندي إسلام دي. ردوكو الله پا يهودو پا نصاراو پا مشرکانو، او چی سمرم دا نور خوز عبلاتو والا دی، چی گره یاد ساتنی چی کم قابل قبول دین دین و آغا دا غیو اسلام دی. وما اختلف الذین اوتو الكتاب، او اختلاف نده کڑی آغا کسانو چی ورکڑی شوی دی ورت کتاب، اهل کتاب یادی اللہ
ان تورات زبور انجيل ولا دي كل اختلافكو الا من بعد ما جاءهم العلم مگر ورستو داغين جراغ يا غويتا علم كور علم راغي وبي اختلافات شروع كرو ولي بغيا بينهم دا وجد حسدنا فخبل منسكي دا حسد دلازي اختلافات شروع كرو اغا حق لارتباتي شوى ومن يكفر بآيات الله أو شاجي كفرك بايتن دالا فإن الله سريع الحساب نيقين الله زري ساب كون كده فإن حاجوك نكترتا جغل كيدوي تاسرا كلب يهوديان رتلو ماري زيبه كولي كلب نصارى رتلو ماري زيبه كولي كلب مشركان لجيو الله پیغمبر تو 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 آیا فقل نو تور تو آیا اسلمت وجهي لله چې ما تابع کړې دي مخفل الله تا ومن اتبعن او هغه چا چې زما تابعداري کړې ده موږ مکمل تابعدار یو د الله پیغمبر وایي زه هم تابعدار یم او څوک چې بیا زما تابعداري کوي زما په لار روان وي نو هغوی خپل مخونه الله ته تابع کړي دي وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أو يتاغ كسانو تا چور كريشي دي ورت كتاب وميانو تا دا أميان آغا چه أوسر كتاب نشتي أو مشركانو أكثر نو الله ويدوي تدا خبر أوكا أسلمتم آيتا ستابي كيغي آيتا سمو بشان تابي كيغي كنا فإن أسلموا نو کچرت دوی تابع شو د اسلام فقد تدون یقینا دوی هدایت مندو و ان تولوا کچرت واوڑی دل دوی فانما عليك البلاغ نو یقینا پتا باندی لازم دی رسول ستا کار سری رسول لی والله بصیر بالعباد اولا لدن کید بندگانو دی و سلی سبحانه وتعالی اغه چاته زورونه ورکی چې پیغمبران او د حق داغیان به وجل او د لوی مرز اکثر په يهودو کې وو يهودو کې دا غټ مرز وو زکریا علی السلام دا غزوه یحیا علی السلام تر څن بل پیغمبر حزقیل علی السلام او دیم ګومان دي چې عیسی علی السلام هم په سیکړه د ولیاذو بالله نو دی يهودو ظالمانو ډیر پیغمبران وجلی دي او زمنګ د پیغمبر د وجلو کوشش هم دي ظالمانو کړی إن الذين يكفرون بآيات الله يقينا كسان كفر كيف آياتنا دالا ويقتلون النبيين بغير حق أو وجني بيغمبران بنا حقا ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس أو وجني كسان حكم كيف إنساف سراد خلقنا فبشرهم بعذاب أليم نزير وركدويتا فدردنا كذاب سرا أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة دا کسان دی چې برباد دی عملونه د دوی په دنیا او په آخرت کې وما لهم من ناصرین او نه به دوی لره څوک مددګاران او زورن هغه چاته چې د الله کتاب ته فیصلې نه واپس کوي ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب آيات نقول يا كسان تاتي وركري شويدا غويتا سبرقاد كتاب أهل كتاب دي كتاب وسرو وشي كلبا أغويت الدعوت وركري شو راشا في سلبا دالا بحكم بان يكونوا بيابا غوي مخوالو ديكي زمان دي أمتهم دعوتي چې تاسو هم ګورئ چې کله د سوکو اجازه د شریعت مطابق فیصله کوو قران او حدیث باندې فیصله کوو نو بیا مخ نه اړه ګورئ دي خلکو کې سمره جو يدعون الى كتاب الله ليحكم بينهم رب لکیږي دوی کتاب د الله ته د دې د پاره چې فیصله وکړي په منځ د دوی کې ثم يتولى فريق منهم بیا اوڑی و دلاد دوینا و هم معرضون او دوی مخلون کدی ذالک دا غب دی وجا
دوی دې حق ته ولې نه راځي او ولې دوی د الله د احکامو نه تښتي؟ دا اهل کتاب ځکه چې دوی ځان ته خبره اسانه کړې ده. ذلك دا بدي وجه بأنهم قالوا شدوي ويليو لن تمسنا النار إلا أياما معدودات هجري بنرى رسي من تور مغر يوسو رزيش مار ليشوي او يمون باسم جنت تزو نالا سوي وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون او دوکه کړي دوی لرا په دین د دوی کې هغه خبرو چې دوی به د ځان نه جوړولي. دی خبرو دوکه کړي یا ځان نه به قصې جوړولي، موږ به جنت ته ځو او موږ د الله خاص خلک یو او بس هغه دین ته پاتې شو. فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه، نو څنګه به حال د دوی کله چې راجمع کړو موږ دوی لرا په دې سي ورځ کې چې هیڅ شک نشته په هغې کې. د قیامت پر ورځ بیا دوی سي کوي. ووفیت کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون، او پوره به ورکړی شي هر نفس ته بدله د هغه عمل چې هغه کړی دی او په دوی باندې به هیڅ ظلم نه کیږي. الله دې هغه ورځ موږ ته اسانه کړي. اوس په دې راروانو آیتونو کې دوه اهمې مسلې، یوه رد په نصاراو باندې چې تاسو د عیسی علیه السلام نه اله جوړ کړی، د هغه د مور نه اله جوړ کړی. اصل کې اله او معبود خو الله دی چې د هغه د دومره اوچت صفات دي، یوه. دویمه، د مشرکانو به دا خبره کوله، یهودو به هم دا کوله، نصاراو به هم دا کوله چې الله ایله بیله دله پیغمبري ورکړه دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دی به یادو. د دنه خو مشهور خلک وو، مشرکانو به وي د دنه مالداره خلک شتي، د دنه مخوري شتي، او نصاره وبوي الله مونږ کې ولي پیغمبر نه رالیږو، مونږ د عیسی علیه السلام په لار یو. یهودو به خپله خبره کوله، نو الله پرې رد وکړو چې بادشاهي ټوله زما ده، چاله پیغمبري ورکول غواړي او چاله نه ورکول غواړي. الله وي زه په دې باندې پوهېږم، تاسو په دې کې ګوتې مه وایي. ستاسو کار دا دی چې پیغمبر د ته څه بیان کړي او کومه وحي تاسو درځي په هغې باندې به عمل کوي. قل اللهم مالك الملك توايا إلا اختيار من دباچاي تؤتي الملك من تشاء وركيت باچاي چالچي وغواري وتنزع الملك ممن تشاء او راکاگی بچائی دا غچانا چی تو واری و تو عز من تشا و تو ذل من تشا او عزت ورکی اغچاتا چی تو واری او ذلت ورکی اغچاتا چی تو واری بیدی کل خیر پلاستا کی طول خیر دے انکا علا کل شیئن قدیر یقیناً تا پارشی باندی قدرت لرون کے تولج اللیل فی النهار ننباسی تشپ پورز کی و تولج النهار فی اللیل او ننباسی ورز پشپ کی و تخرج الحی من المیت او روباسی تجون دے دمرنا و تخرج المیت من الحي او روباس ملد جوندنا وترزق ما تشاء بغير حساب او ترزق وركي چات جواري بغير دي حسابنا. ورا سمرا خواقاية تني نو دا مسألة ثابتة شوا چه اي يهودو اي نصارو اي مشركانو دا تاسو چې کوم معبودان د الله نه الله ونیولي، آیا هغوی دا کارونه کولی شي کوم چې الله کوي؟ جواب دا چې نشي کولی. نو چې نشي کولی نو بیا ولې د الله بندګي نه کوي؟ بله مسله، خپل زړه د دې رب سره، دا چې صفات یې بیان شو، د دې رب سره د خپل زړه وتړه او په هغه باندې مکمل یقین ساته. الله به تا نه پرېږدي، نه به دې یوازې کوي، په دنیا کې هم او په آخرت کې هم، په هر ځای کې به الله ستا مرسته کوي. خدلته دا چې تر اوباسي ژوندې د مړله او مړ د ژوندینه، نو دا دسیم ده چې د انسان ژوندې دی او د ده نه منی روزي او بیا د دې منی نه انسان روزي، نو مړ د ژوندینه او ژوندې د مړله. او دې کې دا هم دننه رالو چې مؤمن د کافر نه او کافر د مؤمن نه، بېدینه د دیندار نه او دیندار د بېدینه نه. اوس د بېدینه په اصل کې مړ لی،
او دې دې سي پلار نه پیدا شو چې هغه دیندار دی، نو پلار یې ژوندی دی او زوی مړ دی، یا پلار یې بې دینه دی او زوی دیندار دی، نو پلار مړ دی او زوی ژوندی دی. ښه، د دې نه دا ثابته شوه چې یهود و نصارا د زمونږ ازلي دشمنان دي، د هغوی لار بدله ده، زمونږ لار بدله ده. نو صلی الله مسلمانانو ته وایي چې دوستي به ورسره نه کوئ. ګورئ، لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء، ندنس مؤمنان كافران لردوستان من دون المؤمنين سواد مؤمناننا، ومن يفعل ذلك أو تشاتي وكذاكر فليس من الله في شيء، ننبيد لا ددنا فيشكي إلا مقردا أن تتقوا منهم تقى، كتاسوزان ساتيدا غين فزان ساتلو سرا. هذا دي گنجائش دي لكوس كافران دي، يو مسلمان راگير کو ابي زور ور دي، او دي دا غوي سر دي مين محبت خبري و كي زان دي خلاص اولو دا پارا، دا غوي دا شر ندا بچ كي دو دا پارا، اللہ وي دي اجازت شتي. ويحذركم الله نفسا او يريتا سوالا دخبل زان، وإلى الله المصير او خاص اللہ انت ورگر زيدل دي. وګوره د خپل رب دا شان واوره او صفات واوره. قلت ووایا ان تخفوا ما في صدوركم، که تاسو پټوئ هغه څه چې په سینو ستاسو کې دي، او تبدوه یا یې ښکاره کوئ، یعلمه الله پوهیږي په هغې باندې الله، ویعلم ما في السماوات وما في الارض، او پوهیږي په هغه څه چې په اسمانونو کې دي او په هغه څه چې په ځمکه کې دي، والله على كل شيء قدير، او الله په هر شي باندې قادر دی. اوس ګوره، که په دنیا کې الله چاته مهلت ورکړی دی، نو دا مطلب نه دی چې بس د قصه ختمه شوه، دا دې سره به حساب نه کیږي. نه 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 نه، الله وایي یو ورځ روانه ډېره ناشنا ورځ ده. کومه ورځ ده؟ يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، په هغه ورځ چې وبه مومي هر نفس هغه عمل چې کړی دی د خیر نه حاضر کړی شوی، وما عملت من سوء او هغه عمل چې کړی دی د بدی نه. بد عمل دی که ښه عمل دی، د قیامت پر ورځ به ټول تاته مخامخ. ګوره، ارمان به بیا داسې وي چې کله د اعمال ویني دا بد اعمال، تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، وخيبة شرمان دي بمينز دي نفسه وبمينز دي عمل كي مود ويلري يا مزل ويلري. چه دا عمل پا بلزي كي وزا پا بلزي كي وزا سرما دا لدلي نوي. ويحذركم الله نفسه او يري لا تاسو دخبل زان، والله رؤوف بالعباد، او الله شفقت كون كده ببندگانو. اوس ګوره، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت ته ترغیب دی، چې د دې پیغمبر په تابعداري کې کامیابی ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بعضو خلکو د دعوی کولې وي موږ په الله باندې مینو، د الله سره زموږ محبت دی، نصارا به وي موږ الله والی وو، یهود به وي موږ د الله خاص خلک یو، موږ د الله ملګری وو، الله رد کو په هغه ټولو باندې او ناشنا امتحان یې پرې راوستو. چې ګوره، دا دعوی هم هسې نه قبلېږي چې زه په الله مین یمه، په دې به یو دلیل ښیې. هغه دلیل څه دی؟ هغه دا دی چې د دې پیغمبر تابعداري به کوي، د دې پیغمبر محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم تابعداري چې دي نه کړي، نو موږ دا نه منو چې ستا د الله سره محبت دی. ناشنا امتحانو ده. قلت ووایا إن كنتم تحبون الله، كشرت تاسو منك ويد الله سرا، فاتبعوني نتاب داريو كي زما، يحببكم الله من بوك تاسو سرا الله، ويغفر لكم ذنوبكم أو بخان بوك تاسو تاد قناون استاسو، والله غفور رحيم أو الله بخان كون كي رحم كون كي.
قل اطيعوا الله والرسول توايا تابداري وكيد الله ودرسل فإن تولوا نكشرت دويم أخوالوا فإن الله لا يحب الكافرين يقيننا الله من نكيد كافران سرا وستدين بعد الله سبحانه وتعالى قسية واقية بياني فأسل كي بكي رد دي با شرك باني أو خصوصا با نصاراو باني رد دي الله دا تاریخ دا لری نراخلی دا آدم علیہ السلام نا با اس خبر راخلی سا حکمت تے چیل آدم علیہ السلام او دا نوح علیہ السلام نا خبر شروع کی نو وجہ دا دا چی اشارہ دا دیتا چی تاسو دا عیسیٰ علیہ السلام بندگی کوئی پا دی چا خسڑو نو دیسی خدا پیغمبران طول خلق تی اگر آدم علیہ السلام تا اگر نوح علیہ السلام تا نو بیا با دا ہر یون معبود جوڑے نا ان اللہ اصطفى آدم ونوحا يقينا الله وركري دي آدم ونوح عليهم السلام وآل إبراهيم وأولاد إبراهيم عليه السلام وآل عمران على العالمين وأولاد عمران بمخلوقات باندي ذرية بعضها من بعض أولاد بعض دويد بعض ندي ندي لدى سابت شو جديد دار خلق څنګه چې بنیادی کشران هم دغه شان یې الله وي دا ټول د یو بل نه دي نو دینداره خلک دي والله سميع عليم او الله اوریدونکی پوه دی خبل دی خبرې ته به کوم اشاره ده ډېره ناشنا فایده ده چې اے نصارو اے یهودو په هغوی هم رد دی چې تاسو یو پیغمبر راونیسئ او د هغه نه د الله بچی جوړ کړئ ولیعذو بالله او د هغه بندګي کوئ نو الله وایي دا خو دا پیغمبران ټول د یو بل نه دي نو چې د یو نه معبود جوړی بیا خو به د دې بل نه هم جوړی بیا به د هغه بل نه هم جوړی ځکه چې ټول د یو بل په نصب کې را روان دي د یو بل سره یې څه نه څه رشته شتي اوس الله واقعه راوړي د مریم د پیدایش چې هغه د عیسی علیه السلام مور ده د دې ځینه اوس ثابته الله سبحانه وتعالی چې عیسی علیه السلام یو بنده و یو عجز انسانو د الله په مخ کې نو ګوره د هغه مور ته واقع د هغه ځینه شروع کړه اذ قالت امرأة عمران کله چې وویې ښځې د عمران عمران دا ډېر نیک عمله سړی و او الله وله علم ورکړی و دینداري وله ورکړې وه مشهور و په دینداری سره د ده ښځې دا خبره وکړه چې دا د مریم مور ده او عمران دا مريم بلار دي ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا اي ربا ما نخت كري دستا دا پارا داغ بچي چي بخيتا زما كي دي محررا ازاد كري شوي دا دنيا نادا فتقبل مني نقبلك زمانا انك انت السميع العليم يقينا تريد كي بوهي يعني زما په دې خېټه کې چې څه دي د الله لپاره دا به د الله دین خدمت کوي او خاص کر زړه کې دا و چې دا به د بیت المقدس خدمت کوي نو یې الله قبول کا فلما وضعت نهر کله چې وزیږو هغه ماشوم وزیږو ماشوم پیدا شو قالت ویوی ربي يا رب عزما إني وضعتها أنثى يا رب عزما ما وزيق ولدا جني أغا جني روخته ألك نو جني و نو يلا داخو جني دا والله أعلم بما وضعت أو الله كبو دي باغا تياغي وزيق ولا الله وزيتك خبرهم جو جني وليس الذكر كالأنثى وندي نارنا تدي غخته شان دا غجنی چی ورکڑی شو اراده دا غی بلوا چی دا با علکی او دی با خدمت که و علک خدمت دیر کولی شی پا نسبت دا جنی علک چی کلا اللہ و لمشرتیا ورکی پا دین که او دین بیانی او اللہ و لعلم ورکی نو علک بیا دا جنی نا دیر زیاد مخ کتلی شی و خدمت کولی شی خب بارحال دلتا دا چی اللہ غیلا جنی ورکړه او به دوی چې جنی خدای لک په شان نه دي دا مسلم ثابت شو رد پاغه بی دینو باندې او پاغه علمانیانو باندې او پاغه غیر مسلمو باندې چې دا چې غیرن سبا شروع کړی دی الک او جنی یو شه دی نه نه الک او جنی چیرته یو شنه دی منمنی دا کوم چې دا چې یو یو هم دی نه منی
چالک او جنی دا یو شنه پا دوی که اللہ فرق راوسته ده ولک پا دیرو سکی دا زنانون چی ده ورده دا جنکونو چد ده وإني سميتها مريم أو يقينا ما نم كي خود دي إلى مريم إيه مريم دا غوي بجيب كي مانو يعني عابدة أو دا رب خادمة دا نمو لكي خود أو بيوي كجنيم دا ودا بدا الله الدين خزمت كي دا بشي دا الله الدين دا پار وقف كول دا دي گران كار دي وإني أعيذها بك وذريتها او یقینا ز پنای غوالم دی لرب تاسرا او د دی اولاد لرا من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوینا یعنی یلا د موسی ته شیطان نو بچی ول موسی ته سناشنا بچی ول بی الله ورکو د دعا دی قبول شی فتقبل ربها بقبول حسن نو قبول کړه غی لرا رب دا غی فقبل ولو خستا وأنبتها نباتا حسنا أو زرغن إكلاب زرغن ولو خيست أسرا وكفلها زكريا أو يوزي إكلاب دا زكريا عليه السلام سرايا أو يسبار لبالنا دا دي زكريا عليه السلام تا أغدير حق دارو دا دي دا بالني أو دا كفالت پدې باندې بیا اختلاف راغی دا مسله روانه ده مخکې چې څوک به کفالت کوي د دې ماشومې وجه دا وه دا جګړه ولې په دې راغله ځکه چې هلته د دې پلار عمران ډېر نیک عمله سړی و په قوم کې مشهور و نو بیا هر سړي دا غوښته چې اوس د هغه سړي مونږ سره دومره ښه کړي وو او زمونږ مشر ور راشي اوس د هغه د لور د کفالت به مونږ وکړو خو هغه دغه کفالت د زکریا علیه السلام په نصیب و وجه دا و چې زکریا علیه السلام د هغې د خور دا غید خور خاونو یو قول داده مشهور چی دا غید خور خاونو او یو قول داده چی دا غید خزی خورزوا دا مریم چی دا زکریا علیه السلام دا خزی خورزوا کلما دخل علیها زکریا المحراب هر کله چی داخل شو بدی باندی زکریا علیه السلام عبادت خانی تا دا عبادت خانی که پرتوه مور هلته ور اچولی چې بس دا د الله دپاره ده نو او ده به یې خیال کوو خواله به یې تراتو خو چې هر کله به ورغی دغه عبادت خانې ته وجد عندها رزقا نو وی موندو د هغې سره رزق سبحان الله و دې ماشومې له رزق د کوم ځای نه راغی او بیا بې موسمه مېوې پکې د کوم ځای نه راغلې قال وی یا مریم انا لك هذا اے مریم د کوم ځای نه دی ستا د پاره دا رزق ته خو دلته دلته ناست یې وځې نه بهر ته نو دا رزق تاله د کوم ځای نه راغی او دومره طاقت ستا شتي نه او بیا دا بې موسمه مېوې قالت أغي ومن عند الله داد الله دا ترفنا دي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يقينا الله رزق وركي چال رجي وغاري بغير دا حسابنا فدي بان دي باكتفاوكو أو إن شاء الله دينا بعد بيا زكريا عليه السلام يو دعاو وقتنا عشنا أغي سد دعاوة أبا إن شاء الله بيا بدي دويم نشيسكي دما زكر دما انزنا بعد چکره شروع کو ته صبح ووري الله سبحانه وتعالى دي منګه پوکي په قران او حديث باندې او الله سبحانه وتعالى دي زمنګه طول حشر د دي نیکانو خلکو سره د دي پیغمبرانو سره قیامت پر ورځو کې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين